السلام علیکم څنګه چل دی ټول خیای جوړ برابر طبیعت مزاج پرونه ولاګ پتا سو ډیر خوشحالي ولې چې هغه ګیم کې مادم رچغه وایي ټول هم دارا باندې خامل وایي مر غټ سړی او ټوپونه وخه ما دا خو دا غټ وو دا وړو خبره نه نه ما دا خو دا ډړه خبره ده بل چې زما ورو ابو می چې کم دی عمر نه رال نو بس لګ نن وړو کې شان دعوت ته خو اوس یې اجرې تلاڼه مې وایي غټ را غورځول او پنځه چې دی را غورځول میں صبر ہو کہ ذرا اعظم ہو کلپ اول کو مکور کے اور بیار اعظم دربان دے زی ان شاء اللہ نن دعوت پروگرام دے بس مطلب دا ہمدا فیملی والا اور فرینڈ برینڈ برازی نو خمزے دار گڑ پروگرام دے اچھی دی والا بولے لے جوڑے سپینا وقت دا کسے شے دی کور کے مطلب لار میں دا کور والا ڈیرہ خوخین کور کے وتے یو اتے دا کسو پتہ نہیں دا سو کلو دا نو ٹول سسٹم پوج رکھے دے کون آپ کون ہو کہاں سے باہر نکلو شبا کس کی بیٹی ہے باہر نکلو نکلو باہر نکلو یار آپ یہاں کی نہیں ہو نکلو نہیں تو ادھر کیا کر رہا ہے میں تو ابھی آیا یہ دیکھے یہ سسٹم بس بن رہا ہے وہ دیکھو گڑان جیدی میری سید ولی سکے ہاں خختے روڑا روڑا خختے روڑا روحان تھی کب آخری کا گڑ زبا چیلے راکا گم چیلے سب بدرانگ یہ مختی دا برا دا مونگ سسٹم ٹول ہوکے ہو خختی مختی ہر سوی خو پتہ نہیں لگی چا گڑی وڑی کڑی دی اور از ما تاس دا دے والا خول مطلب دا خو نیم نیم ہوگا نا تاس با نور لاکس کے قتل آئی مدام فورا چیدی کا نو چت کال نو دا وقت با ورزی ام دا سیب مطلب بار سائڈ تا پا ٹول روڈ خکارے دو ٹول کور بزم خکارے دو نو سے دا بالکل لازے کرل ہفتہ کی دا ٹھو دیوالو درولو انگو رہی دا سیڈم دا بنو رمو چھتا یا غی سر بے ایکوال کئی دا سے فل دیزی پورے ہوئے دیزی پورے بس پا دا نو رمو چھتی گیا آگا پشانتے ماما رالے کم خواہ چپلے گامی ہاں زار لار شاہ سچائی جوڑا ہوا بلاگز سچائی جوڑا ہوئی بلاگز سچائی ہوئی بلاگز میرے دمرا خیشی ہے تم پلم باندے ہاں چربی باندے کوترا موترا ہاں او کنا ماشاءاللہ دا سے دانا پکے راز ہے دمرا دماغ میں خراب دی اگا ایٹی ایم سوار تا مڑا ایٹی ایم میں پخلا باندے دے اگا یوٹیوب کی چکم دے اگا ویریفیکیشن ویریفائی اگا مطلب پیمنٹ میتھڈز چکم ستا کریڈیٹ آخوا دے خوا کنا نو اگا زمان اس دا کارڈ نمبر چکم دے اگا نا ایکسپٹ کئی پتہ نہ لگی چی ولی دا سے دماغ را خراب کری دل تا مڑا گیسٹ سم دی وزا پاگی لگیا ہے اس دل دا زمان یو کس را پی کون دماغ میں بالکل گنگس تیجی دا کار والی نکی گی اس بوری گورے نو رور سر ملاو شوی اما و نو پلار سر ملاو شوی اما اس وقت زمان چوپال کی ناسی ملاوی گا مور سر پٹی تی کنی برابر ہی سنگوام چی ورلت لیو ای مکام و عزم سنگوام پٹا تھی کدھا ٹھولا ٹھیک کئی دا خیرہ ہاں تم خورے لگ گیا ہے گسٹ راگ لیے جدا طرف ہم فل ڈک شو زیبی تلگا جی دلے علا کا راشا جی ٹوڑی کے دیکھیں نو مراشا زیبی تا یونیورسٹی تا تلے ہوئی نن سبانا و زمزمو در سر بس مست می داگا کہا پاس آوا زمان رشکا کی دلک کی انو مجھے چکار دارا دار کاما گنا می گنا نا خیر را کزی گی ہو رو دلتا چولے یو آغا نور کمرو کی دی اس پا منڈا رو تو اللہ چے روٹائی چے وچا روٹائی چے کم دریسا وم راوڑی نو سل نور راوڑو ولی چے کسان دیر شو زیبی دا دے لگیا دے ڈرائیونگ دا ناس دے اور دیر پا شوٹو کی ہوا تو کس جی ہم روڈی ابھی ڈال رہے ہیں ابھی یہاں پہ تو اتنے مل گئے بھی آگے سے اور بھی اٹھاتے ہیں دا سو وے بتیس ڈیری دی صحیح دی دا دی سو اکڑا
بس 20 هم دلتا ورته وی 30 دادی 30 دادی او 50 دادی 50 دی که سودی پته نه لګی ها خیر ده خیر هیڅ خبره نه هیڅ خبره نه صحیح اویسا ټټ ټټ ګرځا تیز چاول چلاوا سم دې پدې سټیئرز باندې 20 زل را پاسې دا ډیر تکلیف کې ما بیا نار منډه کا ورسا بازار ساو نار صاحب بازار ساو نه والله چې اوس فارغ شوم دا دې 11 بجې دی اوس ګس ټول ختم شو کنه بس کور ته رااله ما والله دا څه ستړی ما کنه چې دا خپې می دا څه خوکی کنه یو 15 شپک زلی خو لاړم روټۍ پسې او خیر 15 شپک زلی نه دا خورانه خطا شو ویل می پکې بل څه خورانه روټۍ شو پکې نو 20 25 سل خو پدې پونو ختم او ختم دا څه خپې می درد کوي کنه سبا یو سیتم تلل دي بالکل دا څه ما کنه چې به تاسو ما کوي مزه خیره ګاسوم لاړل هر څو شو ماشاءالله دومره مزیدار هر څو شو کنه ټول ګاس چې سمرو کنه خو مزیدار روخه یو پړل وزم داسې سړې مو سبا یونیورسيټي تم تلل دی او خامخات تلل دی ولې چې یو ویک می پورا مس کړو نو بلاګ نه انشاء الله خوندواله یو سبسکرایب کوئ مست او شیر کوئ هم لایک کوئ هم او انشاء الله دا اپلوډ بوس کو ډیر ټایم اوټ ته انشاء الله دا سبا اپلوډ کو. تھینک یو سو مچ. دا الله پامان.